منگ لا پکار دادا چی یو کال ختم شو بل کال شروع شو 2020 ختم شو 2021 شروع شو اس منگ سو کو منگ پا نشو تماشو کی دا تیر کو دا دی شروعات منگ دا نشو تماشو نو کو نا پا غفلت کی نا دا دی شروعات اور دا دی ابتدا چی دا آغا منگ دا اللہ رب العزت نا پا دعاگانو باندے اور دا حضور علیہ السلام پا فرمان باندے کلا وچی نوی میاشو لگے دا آقا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا ویلا مشہور دعا دا اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام لما تحب وترضا یا اللہ تا پا دے میاشت کے دا میاشت پا منگ باندے برکتون والا و رحمتون والا کے زمان گناہونا معاف کی نوی میاشت ابتدا وشو اللہ دا میاشت پا منگ باندے صحیح طریقے سر تیرا کے زمان نافتونا مصیبتونا لڑکے دق شانتے چی نوے کال شروع شو منگ لپکار دا اللہ نا اغاڑو اللہ تا سوالنا کو التجاؤ کو فریادو کو یا اللہ چی سشیدی زمانہ پہ تیر شوی کال اخوشو ماستانا فرمانیانیم کر لی ماستانا محبوب پیغمبر پہ سنتون باندے اخپی میں خیدی ماستانا محبوب پیغمبر پہ سنتون باندے عمل ہم نہ دے کلے ماستانا محبوب پیغمبر سنتون ہم نہ دی جوندی کلی ما پا مخ کے استاد محبوب پیغمبر سنتون ماد شیدی ما غوطا سندی ویلی دا زمانگا سوچتے زمان معزز سامعین پا نوی کی دا اللہ نے اللہ دا کال تا پا منگ راواستو نوی کال دی رات نصیب کو یا اللہ اس پا دے کی منگتا اخپل قرب اخپل دا محبوب پیغمبر دا سنتون تابیداری نصیب کی دا محبوب پیغمبر پا سنت باندی دا عمل کول توفیق منگتا راکی دا حضور علیہ السلام شفاعت اور زیارت منگتا نصیب کی نوی طریقہ دادا دا انگریزانو پا طریقہ کار باندے دا اغو پا رسم و رواج باندے منگ دا نوی کال ابتدا نکو دا اسلامی کال شروعات اور ابتدا تیراغا دا محرم الحرام نکی لیکن دیر مرگرو تا دا محرم الحرام دا تاریخ اور دا میاشتی پتہ ہم نہیں اور دام تی دیر ندی خبر چی دا اسلامی کال ابتدا دا محرم الحرام نکی گی ولی زمان ذہنیت سے جوڑ شے دے زمان پا ملک من فیشن دا غیر مذہبو کو دا انگریزانو دا یورپ دا ایشیا فیشن من شروع کر لے اور پاتی کی گو پا اسلامی ملک اور امتیان دا حضور علیہ السلام کلمہ خود حضور علیہ السلام و اللہ نبیا والے زمان معزز سامعین ناظرین منگ اور تاسو لپکار دا چی منگ دا کال ابتدا دسیو کو صلاة توبیم دو رکاتو کو یا اللہ توبو کاگو یا اللہ سا گناہون شید آغا منگ تا معاف کی سا خطایانی شید آغا منگ تا معاف کی دو رکات صلاة حاجت کو دا اللہ نو غاڑو دا نوے کال زمانگ لپارا دا خیر اور دا برکت سبب اور ذریعہ ہو گرد ہے یا اللہ پدے کی زمانگ نور نافرمانیانی ورہ کے پدے کی دا حضور علیہ السلام نور سنتون زمانگ نا ضائع نہ کے دا دعا منگ لپکار دا من چی کم کار کو من چی با کم لارا پا کم طریقہ باندی روانیو آغا طریقہ اور پا آغا لارا پا آغا پرسم و رواج پا آغا پیشن با زمانگ معشومان روانی اور بیا من گیلے دا کو معشوم میں نمانی معشوم میں نافرمانہ دے ولی با نافرمانہ دے ولی با نمانی دقا وجر زکا نمانی زکا نافرمانہ دے چتا آغا دا انگریز پر رسم و رواج دا آغا پا فیشن باندے راڑول لے تا دا اولاد تربیت دا اسلامی طریقی پا مطابق نہ دے کلے نن آغا مورم نہ پیجنی خورم نہ پیجنی نن آغا مشرم نہ پیجنی کشرم نہ پیجنی نن آغا پلارم نہ پیجنی مورم نہ پیجنی ولی نہ پیجنی خز اور مور کے فرق نہ کئی ولی نہ کئی تا تربیت دا آغا دا سکل لے دا انگریز پا طریقہ باندی تا تربیت کر لے دا انگریز طریقہ کار تا اخپل لکور چار دیوارے تا دند کر لے دا انگریز تربیت تا اخپل پا جسم کی جوندے کر لے ستا معشوم دا دق کی تربیت نا اثر آغستے دے نن پا آغا باندی دا اثر وشو نن ستا دا معشوم پا مخ کی ستا اس ویلیو اور اس مقامم نشتی
دا غلطی ټوله زمونږ خپلې زما معزز سامعین زما محترمو موږ او تاسو له پکار ده د انګریز د کلچر نه د هغه د طریقه کار نه د هغه د فیشن نه موږ ځان ونیسو هغه څنګه مهنت کوي په موږ باندې د حضور علیه السلام حلیه مبارک زندگی مبارک هغه ته وګورو چې حضور علیه السلام په دې موقع باندې څه کړلي صحابه کرام رضی الله تعالی علیهم اجمعین په دې موقع باندې څه کړلي په هغه باندې نوی کلونه راغلي په هغه باندې نوی میاشتې راغلي من په دې کې د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین زندگی وګورو د حضور علیه السلام زندگی زمونږ لپاره یو نمونه ده موږ هغه ته وګورو زما معزز سامعین الله دې موږ له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي نعیم الرحمن फारूकी नक्शबंदी की चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबा दीजिए।